صابۍ کې د موسم بدلیدو سره چې کوم دی، نو زمیندارو خپل هغه زوړ ثقافت چې کوم دی نو هغه ژوندی ساتلی دی، او په خپلو لاسو چې کوم دی نو ګوړه جوړوي. زه دا وخت جی یو داسې ګاڼۍ کې موجود یم، هغې ته ویلی شي د توراج ګاڼۍ، دا د ټوپۍ املټ پروټ واقعه ده، او تقریبا د دې تاریخ چې کوم دی نو 80 کاله زوړ دی. لکه پلار په نیکه باندې چې کوم دی نو دغه توراج دی ګوړه جوړوي، او ډېر د لاس ګوړه چې کومه ده، بیا خاص کر دا د زکو او د غرګو ون چې کوم دی نو ګوړه ده، نو د دې ګوړه کې ډېر یو ټیسټ دی، یو مزه ده، او زیات خلک چې کوم دی نو هغه مثالداره ګوړه جوړه کړي خپلو خپلانو له بهر، دوبۍ، امریکا، چین، جاپان، انګلینډ، هر یو ملک ته چې کوم دی نو هغه خپلو خپلانو له جوړوي. نو د دغې ګاڼۍ باندې ډېر زیات رچم وي، د توراج ګاڼۍ چې کومه ده، او زیات خلک چې کوم دی نو د ګوړې چای هم دلته خوښوي په صابۍ ضلعه کې. نو دا په ټوپۍ کې جی زه موجود یم، د توراج په ګاڼۍ کې، دی چې کوم دی نو د ټولو نه لومبۍ چې کوم دی نو دا ګاڼۍ شروع کړه، یو هفته وشوه چې دی دا ګوړه جوړوي. نو راځئ چې دی سره پوره خبرې وکړو. ټولو مینهوالو ته سلامونه جی. دا وخت ټوپۍ کې د توراج په ګاڼۍ کې موجود یم، دا یو ډېره مشهوره ګاڼۍ ده، او دی په ټوپۍ کې دا اعزاز هم دی تحصیل لري چې دی د ټولو نه مخکې دا ګاڼۍ چالو کړې ده. نو توراج در سره موجود دی، لږ تر نږدې که. توراج له دا راته ووایه چې تاسو دا ګاڼۍ چې کومه ده نو دا څومره وخت نه کوي؟ دا خو ډېر وخت نه یاره، داسې زه څو پورې د کار وم، کار شوی یم، نو د هغې وخت نه شروع، لکه پوره تاریخ خو نه دی معلوم. هسې څومره وخت به کېږي؟ 45 کاله خو به کېږي؟ نه، 50 خو به نه کېږي، ډېر به کېږي، 55 سال. لکه تا نه مخکې چې کوم دی نو بابا وو، بیا بل بابا وو. دا راته ووایا ستاسو د ګاڼۍ ګوړه چې کومه ده، دا ډېره زیاته مشهوره ده، او ډېر زیات رش هم کېږي، دا څه وجه ده؟ نو یو زمونږ علاقه ښه ده. دا د زکو له غرې دا ونډ د زکو دی، غرګو دی، او غرګو زکو په ټوپۍ کې ډېره مشهوره علاقه ده. دا چې سیلاب اوبه پی نشته دی، اوبه سطره دي، صفا اوبه دي، پی اباسین اوبه دي، اباسین اوبه دي، پی مکه شکل لوړې ده، مټ ازمکه نه ده، اوچت ازمکه ده، سیلابونه پی نشته دی. نو د دې ګوړه خوږی صفاوي خداره ته وایي چې په دې ګدي کې چې کوم دی اوبه ډېرې، نو دې کې قسمونه دي، او 77-400 ګنې هغې کې اوبه ډېرې. دا اوس موږ سره چې کوم ګنې دي، دا مردان ون دی ته وایي، نو دې کې لږ اوبه کمې دي، خو ګوړه پکې ډېره ده، ګوړه ښایسته ده. خبره ده چې دلته کې خلک مثالداره ګوړه بار ملک ته پاره کوي، ډېره وړي، ډېره په بوجو بوجو باندې روغ روغ کورونه، پنځه پنځه دړې، دوه دوه دړې. ډېر سویل خان ته څه وایي؟ بس دا خو تاسو ما وایي چې توراج د ګاڼۍ ګوړه مشهوره ده، غره ټول خلک چې سوره اوورسیز دغه دي، دوی له اډر ورکوي، په اډر باندې باقاعده مثالداره ګوړه تیاروي، او توراج په خپل هم ډېر زبردست سړی دی، ډېر لوی زړهواله سړی دی، نو ډېر دغه دی خلکو سره تعاون کوي. توراج لالا یو شعر خو راته خپل غوندې ووایه که نه؟ شاعر خو هم کوي، دې وخت کې دا خو خپل یو شعر ووایه، خپل غوندې چانک رانه. دا وخت زمونږ په نه خیر، داسې یو اسان غوندې چې کوم تاته یادي، دا خو یو غزل دی. هجی وایي چې حسن په دولت بدرنګ خپل لکه خوبانو نه، حسن په دولت بدرنګ خپل لکه خوبانو نه، عجبه د قلم د مستثنا د مجنونانو نه. ماشاءالله. خپل نمبر دې مور کیر که څوک دا کوي ګوډه غوړی. تا نمبر څه دی؟ زما نمبر 0345 950-2105. هجی زه بس په دې غزل کې به یو شعر وایو چې لیل چې سباون ته رسي ټوله پیزا تره کړي، لیل چې سباون ته رسي ټوله پیزا تره کړي، او ځکه خو شبنم به یږي کته د ګلان نه. هسې دا غزل وکړم چې ټیم به پې ډېر. ٹھیک شي جی، بس مهرباني ډېره ډېره. توراج لالا الله دې سلامت لره، ته ډېر زیات خدمت کې د علاقې، نو مهرباني جی، شکریہ. الله جی په ټوپۍ کې چې کوم دی نو ګوړې دغه ګاڼۍ شروع شوې، او دا جی د زکو چې کومه ګوړه ده، دا په خیبر پښتونخوا کې نه، په ټول پاکستان کې د زکو ګوړه چې کومه ده، دا ډېره مشهوره ده ماشاءالله. نو دا کله نوم چالو کړي؟ یو هفته وشوه جی، دا وګوره دا ریکارډ دی ګوره. لا په صابۍ ضلع کې چېرته نه دی چالو، دلته دا دي
او زتا صدا خبر کوم سویل خان د ټوپۍ کی د زکو ګړه چې کملا داخله دوبۍ ته وړي امریکای ته وړي چین او جاپان ته وړي نو مشهور ده مثالدار ګړه چې دا کم نه سره یې ته سپدې لګیا ها زر روپۍ ډړای یی زر روپۍ ډړای ولا تقریبا 200 روپۍ کیلو شو 200 روپۍ کیلو ده جی نو خپل ګړه ده جی او زید دا ګړه چې کومه دا دا چې ریچارج دی ګړه هم پیل ده ګړه مشهور ګړه کوم دی ته پیل دا خاص کر تو راج دا غاڼې ته دا ګډي را مشهور ده مشهور ده او تو راج مثالدار ده پاره ها نو ته خلک او چې کوم نن بهر ملک کې چې څوک برشتداري نه غیلې مثالدار ګړه جوړي هغه هم دلته جوړي او دا په خبر پښتونخوا کې یو مشهور غاڼې دا ماشاءالله او یو وختونه شو دا مو یو دی ریکارډ مات کو نو دره ته وای سویل خان چې دلته چې کوم دنو دروازه سوره پور موزي دا څه پوزیشن دی اندازه نو ماشاءالله جی خو دې دا ګوره چې کوم دنو دا ټول خلکو ته عامه چې دا د چای لپاره بیا سپیشل خلک بوکینګ کوي ځکه دوی چې تدریس زیات راځي او دا استاد دې له ګراو له پکې استاد یې بابا جی وائی وای چې څنګه پروبا څو بس وای بوکینګ شوې وای دا غره دار زکو نه دی زکو دی ګوله کې څه ده غره دا خاورې خبره ده مکه خبره ده عبد الله دې تر بیره ډایم وګ لګي نه را خپلې قدیم ها تا کې میټي بہت زرخیز ہے ها دا زو د پښتې بهر د مو کمینوالي رونی مسافر الله دې پروام چې چم په خاري نه موږ ته بدار یو خاص شب مثال دار ها اورډر کول شي موږ ته ماشاءالله ماشاءالله ډونیشن کول شي چا دا غي دا وګوره یې ډیر ماشاءالله او زمنګ د زکو ګړه چې کمدانو دا په ټول پاکستان کې ډیره مشهور ده ځکه چې زمنګ بل خلک دا سړي مشران او افسران چې هغه وایره موږ له زکو ګړه نه دا وګوره چې زکو ګړه کې چکنا هټوم دې ډیره زبردست او ماشاءالله دا بخو خيري